روکړي د خپل ژبې خپل ولس د خوشحالۍ لپاره طاهر لزان نه مداري جوړ کړي برامي شروع کړي ډېر ښه طاهر صاحب ډېر ښه ښه سړی شي په شیخانو کې حساب شي ښه سړی شي په شیخانو کې حساب شي خپل یارا په سخیانو کې حساب شي گیره برید خب و اصولو بانده پر ایک دا حسنه چه پا این دوانو کی حساب شد او کلی اغیگ را کوا دی اختر رز دی پا حجیان و پا غازیان و کی حساب شد یار دیر ور سرکت پور تا که گی حسنه پا خاینانو کی حساب شد دیر خب در قتل دا دعا که اون تاهره پا تولی دی ملایانو کی حساب شد دیر خب دیر خب دیر بیکار لکا گوڈ دہیچا پکار نگلے بیکار لکا گوڈ ڈیرو پسا تن ڈکی یار لکا گوڈ لیوانو سره میگی ماتوی های منافقه شپنو سره تندای وهی لدار لکه گوده اخیر ده یوشتم پیلی خلکی قربان دخمن تا هم زیرک و سو خیار لکه گوده او ده امن غنده چنگیم قرار لکه زه ده جنگ غنده بیا تینا قرار لکه گوده دا هر رکیب زل سات پر افکار لکا گوڑا او چنگ بحانے کوی مکار لکا گوڑا تاہیرہ که خپل قدر غواری تل دے والا سا پا هر سکی ملویگا بی اختیار لکا گوڑا دیر خدا دیر زیب توجہ نا مننا دیر خدا پشالا کامیاب اس ہوا ہے تاہیر سیب ہوا ہے ہوا ہے دا غمازان دیران چرگان کڑے کشی و مینہ کی ٹول رکی بان کڑے کشی کڑے کشی بکل مینہ دی پتو پو لگی لدین ورست خبگان کڑے کشی کڑے کشی و اسلام دا سول او دی امن دین دی پاکی بی علم شیخان کڑے کشی کڑے کشی پل و لست گٹ نور کوی چخ پل و لست گٹ نرسوی تا دا سے کام مشاران کڑکشی دیرخوا او چی پتور سر و باندلات جگوی دا سے غیرت و ایمان کڑکشی کڑکشی تاہیر امین دی لیلہ و مجنون دیرخوا تاہیر سے خو دیرخوا تاہیر امین دی لیلہ و مجنون دا لن سبا شکا کڑکشی دیرخوا تاہیر سے